دل اخینا ټوب نشوالو صرف خبرو ته شوی اخا زما د ټوبونو دور لاړې یا بچی ما په دې شنډې نه را ټوب وخو نو اوس کم دی نو اوس تاسو ځواني د مون کولاړو او خوړلې سم چې لیوی نه قرا قر ما ماشته نه جوړ نه ما میشته دي او کنه بیا با غشتې د ګوتې دی ولې میک اپونه با اخلي بازار ته به بوتلې دې ګوره ما ته کې نه چرتا قرا قر ما ما بس خبر وشي زماله بدات وعدو او نو بعد خپل وراده وخته ولا دال کې لې په شاد دا ورغومه ده دا خراب بيبي تاغه تیر ما وخي کوره ها خپل دې وراده خوځي دې ما ترون ته واوړي باقي بس دا به زمنګ د کور نه واوړي باقي ولي باوړي د خور پورې ده دا به نه راځي من کرا بس هغه پلار به راځي ځان ځګره مو کې بدل په شوره مکی خو او زو بیسټ دا راوړل ها ها دا وراده تا ته پېڅې غاډي کوم دې کېنا دا خو وګه تګې د پلارې رانه شل روپۍ وړې کله ولا چیپس درانه او کله لالی په پیرانه د خدای مسلمان را روانې طالب لري ان شاء الله وعده لا بوزم نه مالا کوم ځای ته بل باندې ته ورجی بخن هاو کنه زورجی نه خرم بیا به زمام خېټه خراب شي لکه استا ورجی دا خدای چورته ګوتې د چويتا ابای له دی وراوړلې دا چیراله ما چیراله رورا سور دی خیر دی خواری مکوا گورا کچو کی پپای گانو پچو و نگر دی والا کو دلو گر دی او نو ایسی بسری یا
من دې نشه ډیره زیاته مزه و نکړه زیاته مزه وکړه یو خبره تا کومه کنه ام زکه مې دې شنو ته راوستي چې الته کې پردي بچی دی یو رته نو چې موږ ته وګورو سبب هغه هم نشي یعنی تا و تا تا پته نشته نو کوم مسلمان زما یو ځان سبب دی خو نه ماما بچیم دی نه او کنه ولې نه ما یو خبره مې درته کوله یا هغه څنګه ام ته وګرانې نه دې کا ولې ما یو خو نه مسلمان اغه نه کوم واده کړي د قرا کون استاد د خدای د پخا خرخته کوم استاد تصویر بو اتوغه نیمه پیسې به پاکستان درکم او نیمه بزه واخلم اسم کار روزګار نشه واخزه پسې ګرځي ځان لا واده کوي اغه ځوان نه خزه واده کوي نو څه د امانم پکې وکړه مالا پرې د موتاله سو خزه نه راکي خدا قرا قرن به پدې چل باندې پیسې وو او بس خپل نشه تماشې به پکو واخا یې غم مکا وزا من شاعت دانا گوار زود دانا لار نشت او نو فقا خرختشی زکلا که امتزان تا خیال که و تکا چالانو نگو نو یو کار کومه پرید دا خبر مراوته باوته وی ناسی کار ده کنا ستاق تستیر باوتاو خیمه ویم بچی دا جینه دا اوه کور و تستان خیم کور باوتا پردیو خیمه یاد دانی خبانا سی اوکلا مسلمانا تک دا ترا سی کارو که کنا مال دا سادر را کن آزو پس ورزم خا وای خدا یا خدای مالشا امین دا ورا تا کوا وای شاته بنګونو ورته غوړې صحیح دا نا یوه یان ما ته پکې خیر مو چې سکن وګور چې سمې دل رولل دستر گد په تور کرانج مې دل رولل د دوا مینو روغوا بیگا زمون گجرکی د دوا مینو روغوا بیگا زمون گجرکی ای واخ لکن مړی سم خواګ می دل رولل دستر گد په تور کرانج می دل رولل ما خو بګی روغ یاد کړ زه غروغ نه کو زما غروغ ډیر زیاته بدی شي روغی می خواخی خدا قراقر ماما سرمی بیخی دسپی او د پیشو دا دسپی او د پیشو آو آو سیوی ما یا دسپی او یا د پیشو او یا د ملنگ او یا دسپی السلام علیکم قراقر استاز و علیکم السلام دا خدای مسلمان مخیل مرازا مخیل مرازا یا را بارسی چلیشو نو تزا ما سنگا یاری یارا بای یته د ما سنگ یار زو خوستا را پرمند تل و او چې ستا پدې دکی اوس واده نشته نو سو کما ا کوم زم زمینګ د مشران لغه متل دی وې د خر پتن دی کی د میراش پنی نه لا اوس پاکستان اوس پاک انشاء الله شتا څنګه کار مل ټی کړی کنه و هم یو داسې جنې مې له پیدا کړی کنه تیار خوره د خوره د خدای نه بخ ما د خدای مسلمان ستا په خلیخ د باندې کوم تاج مونن بیا سکلی دی ما نن مې نه سکلی ځکه خوره ته سم خبرم کوم غره چې بسکلی بیا را باندې یقین مکه یا کم زیدا وای وی کم زیدا ورګه دا وګورا یم اوس ته یو خبره کوم قرا قرص بینوا به منه پرېږدي او داسې ژوند بل پیدا کړی کړه پاسپټال کې نوکر را مړه د خدای مسلمان سرکاري نوکر ته ګورا او د مغازي قسمت ته ګورا د ځان ځان نختې پرې د مړه تا خټون مخر سرولې د نو تر خپل کار کومه نه اخلي چې کم دې ویزا پرې دا وګوره خدای یو ویزا کنه دا وګورا قرا قرص یعنی کا د خدای مسلمانه نا ماشاءالله سبحان الله دار تویا چې دا سوخته دا وی سوخته دا د خبر کړي جنه دا خپل کور لري پاسپټال کې نوکر او وتی 1000 روپۍ نه شه یلکه دا کومه ته ما سم باندې عمل کی وای ما دا ما نو والله چې من وي تر ځا ته قربان ته نه لګې شم اسمه یا سترګم خو در خدای نه بخت ته مو سپیرا اندې خو ورته یا خبر کو تو خپل ځان سره د گوغری نه خو کمزور نه دا خزه چې راو دی دا لستوري کال و سره او دې سره پوره پیزل لستوري کال وي وي اسلامیا یا خبره ته کوم کنه ما چې ته میزان سره مالدار نه کړم نو زوم سره نیمه بس غم مکو ما نه مزه کو اسلامیا یو خبره مې ته کوم زما اوس تاسو رورولی دا او دا پردې ګپ شپم دی کنه بالکل نو دا تصویر مو ته پکې نه لګ خور ته خو اوس ته پلک چې تا ورته تصویر به خور ته خو مخ کې سره وباسا دا چې کو نه کیږي نو دا شی وای دا خو دې مسلمان ما تاسو تیلی وانی دې ته مو وته تیلی وته وا مسلمان دا ولا نو دا خزانه لوخه زو په ګرولا
اوه ان شاء الله نه دي دا کاغذ مو سره ودی کی به سنبال کی خزاس نه می خو نه خوشاله کا بکور تا ورسه بل تخور کر سی دا مکه ودا زاز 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 استمی په ډګرو چې وړي کرنو تلی تندی بد نه لږی دا بچی مزه کا وسه نو وې بلا به ماته شو په دې بو کور ایستلو او جما غلو غړ دې دا ایو خبر کړ چې واده دې را لونکو واده دې را لونکو ایو گڑگڑی دے ٹکاولو نہ دے چتلے ویو دنو راوزل دے پٹی نے ایو لر گیرا وڑے وے نو جدی میرات پڑی کمی لگاولے وے او نو ما خملا ما تای پو خودے دی راولی چی بیا بچر تتے دی پوزا رابشی دے موزا پلی ساپ وکا خوری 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 خدای مسلمانی اس کو رکھا جنہیں اسلامی معلوم کا تکانا اور اس دروغ نے اس حقیقت دیا دا خود دس خیستا دا ما تا خوی خپل زوانی را یاد خلق زمائی چوکا باڑی دا بار بچر تا تلی خودی دی راولی دا یو گڑگڑی تیکنو یا گرگڑی پیدا بدا کار ری پاماشو بدا سکار کن دل پری خلبانی پتے لگون دا دا خلوینا چه طول خلق خبر شی نو زمان رشتا ختم شی خلق سوی دی رامو کی کار کو دی درامو کی کار کی دینور کو نو نا نا خلبا بیر تک نو یو غا خود ما خلک لا پات دی دا غ پاک کی دا یو ام نه پر دم په ما تو می دا می تا لو خدا سنگ ری تصویر ال ل بیر اٹول شو یار ورا دا ات زوانی و تما تو خو ور کوټ تو خود ما نه ډیر کشری او خدای خدای او باکا ګذر تا ورا په چراغ یا ورځ دې پلار ولی دو او چې دا کوم مډي والی دواړه جی پونه د بلاو ورو ډکو دا شرنګای خط لیدم تی پریو تی بیا مارا واغستا ما چې ګر مې ور ولې کله حضرت خدای مسلمان د زاری خبره پیدا اوس دا جنې سنگرا ستا په وجه کوم کنه تیر خست د دې نه بلا خست جنې په دې کلی کې کم دی پرې چې په دې باندې راولم چې دې تو د خپل حیثیت پته ولګي دا له دا پولې باندې چې پړه کاو کې د خوشاله نه ماتې ورغه دې راخ کولی دا ورم نه نشي وي خدای یو قبر نه بل تسړې تلې شي خور لاندې دې د نن خو کې دې شي ما بسان سره تصویر د جانان وړي دې کفن خو چازان سره سوړي شو او عاشقان په لخت کې خپنو ما شوقې خو په پسند کې خخې دې شي او دا یار مینه کې مزلت سوي په ور دي کاش خدای دا غو نور لم دې دې واه ډېر خروره خدای دې شاعرانو مازغه خراب دي دا وعده ګاټې دې ما او خې سره کړې وې چې په کوم اورځ مړو مالځره خخ کې بیا بي کوي او بیا دا خبرې دي خدای یو خبر تکوم تکویدون میدون د شتمنو مامونو ټکو کو داریک وادو نو او ما ټیک دا سي دا زمام دا پیدنې بيدنې دا چې سوتې خزر په لو پیسو ته تلې واندې خو ور په غوږ مې مرګ کې واده کې مانه مرګ ګلې مینه کړې وکړه دا چې کار کوم کنه چې ټول یاران دوستان او تابعین خاطر ټول را خبر کده سیلما او د سی کلاشن کوپی په کې وډه زو چې پټ دې کو دې ته ولې کې دې دې د رور واده دې تاسو سره کیرا اواز ټول یاران دوستان خبرو چې خو مزیدار یو پیټې رولو او خو به تیم نو کوي چې بس ټیک دا صحیح دا ټول خبر کړه تاسو بیا خبرو اچھا دا اے چا خوځ کا کدا چا ته را دسو آ واو حاضر را دسو نه کوټه تا څه چا درلو چا روز را دسو ځای دا الان نه غارو چا ګو خو دې نو ګو خو دې روز کنه درانه ملکا شابه د خدای مسلمان السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم سلام لکه نن خو دې راکته بدل کړنه ته خو دې مسلمان خوشاله یو خبر دې کنه خوشاله خبر دې او کنه انا شاب یما ته زروه چا ته وایم دې مخ زمو کته پی دن می دا پی دن را خدار ته وایغه مرګور مرګور ته بیا کړه نه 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 مرګیا تاسو نه خمر کې تیرا شوی دا نه ما چې دې کو خري ته مویم دې خره باندې خوشاله کې کنه نور زنی وای خو دې دې سره خلاص کې دې کم نو مرګرو ترون وی کنه په شرمورو بده شرمای نو مطلب دې داج ګل ته پکې وایا هغه ریپی دې غاج ملیری او یو غټ کمینری شاګه ته بیا کړه نه تسوی چې خامخه وم
نو کو دیو تو نه په شرمون ودو شرم تا د خور دیس په ګټو ته پته لګینو خزا نو یو خبره تکوما د کویدن نه دروازې مخکې به مال خو مزیدار د ګړه پروګرام کاوه اخو ټیک ته کنه هوتانه یو غټ کمینه پاتې شویرې په خزا دجی کول بسری اسلامي اجملي عربي دې ټول تو وایا د سره خلاص زتا ته بار بار مې هغه غټ کمینه د نېریږي او زیر شیر پوره ته یادو نه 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 راغه ته خو نه وې ما اغه ته خو چې وې نو سی بزان شرمې اغه ته نو امرو راځنه به چې څنګه دې مخ کې عمر ګلو سره سره اخو دې خوکړه لو تو پونم بي ولا په شرمونه یو شرمو خو هغه خپل را کوته وې او کوته نه وې خاصه ما ستا په مخه وته وې ماشنا خدا یو خبره ته کوم دا وته ګورل تو وې ته بس وښه ما سره دوه ټیم نشته ودا کې ما کنه دا وته وې چې راځي وې په پسا یو ورته پاري ګنجي سر کډیر به ښکاری لکه دا بلا بچیا مې مګه دا سي ډانس کې کنه لکه خرچه بمبوس کې او په بو کې به ټوپونه وې ته خو دې مسلمان هم زموم دغه لګي کنه هغه چې وزا صرف دې وته ځکه په چې په چې مشنا او یو خبره تکوما چې دا دانس تاسو مال اوکي او دا پارتي مال کوي دن ګرمه کې نو ان شاء الله په ممیابات کې نه دي دا په واد نه مر باندې کبان خورم دا خیر سوک دي دا زمو مرګ لري دې مړه ها خزه سوزا ور یا ساته ور ها سبانه بل ورسته دی غمو سم له ورشه نه پاک چې دا چا ور دو سری شرم دي دا څه کار وکړه دا اجمل په کوچت کمال وګوت او چت وګوتا په دغه په ولله چې سم مزه وکړه اخر په دم میرا کنه وزيت بقى يقول خيال كبير خان